بسم الله الرحمن الرحیم د کبیر اکیډمی بزنس انګلیش د نړیوال ټیولوژي څخه فارغ لاس سلیماني چورو وجودو سیو د صحا جنیم پرتنوي لکه څنګه چې تاسو به تر معلوماته زرات لروچی نړیوال تجارت وکړو خپل سر اړیکی ولرو په نړیوال صحه او موږ ارتياله لروچی انګلیسی ژبا به ترته وګه په خدوګه زده کړو چې پنن نیټول کې لمرنې ټولګي ده مونږ خپل درس د ماعرفي څخه پیلول وبته چې څنګه مونږ په شرکت کې یو شرکت کې کار کوو څنګه کولی شو خپل ځان نورو د ماعرفي کوو نور خلق هم ځنه مونږ د ماعرفي کړی یا هغه کار کوون کې همکاران چې مونږ سره په یو شرکت کې کمپنی کې کار کوي فابریکا کې څنګه کولی شو څنګه همکاران نو همکاران سره د نړۍ په چلواره او اوفسونه یا هم ماعرفي کړو ارزوزه مونږ لمرنې درس یې لکه څنګه چې تاسو وینئ سوداګریزی یا تجارتي انګلیشي یا انسي ژبه چې مونږ په ننني درس کې البته شروع کوو د مارفې څخه لږ څه څنګه تاسو په سکرین باندې تاسو ښکاریږي سوداګري زیات تجارتي انګلیسي هغه میسیج واپه انګلیسي کې لري بزنس انګلیسي خا مونږ رازو زموږ لمړنۍ لساني درس ده بزنس انګلیسي دا خا میټینګ نیو کالګز یعنی د نوو همکارانو څخه لیدنه رازو مونږ په دې لمړني درس کې لاندې مسایل لږ څه تاسو په سکرین کې معلومیږي ولول البته لبنه درس موږ مسل ولو هغه مارې فضا چې دلته لږ شي په دل درس موږ نیو لانګويج یعنی نو ویژبا او همدا سیل فابټ سپیلنګ لغاتی او املا ولو دیمبر خچې دا هغه با وکابری وی یعنی وکابری کلميه لوغه تون د دېنګي سې جو ولبا انتډاکشنز اند ګریټنګز البته نیو البته مارې فی او لته ني او دیمبر خې موږ ولولو نیو سکلز نیو سکلز یعنی نیو مهارتونه درس وختو چې به هم دلته کار یلباته او خپل همکارانو ته ځان مارې کول Introducing yourself to others, people among the uh, day during the last you've the you've use formal or informal English to introduce yourself and greet colleagues or coworkers, depending on the situation and the people you are meeting. د موږ لیکل کې نه لیکل غنډي لیکل موږ دې چې د کار ځای کمپنۍ شرکت همکار یا همکارمن تزان مرو بي جنې نو رسمي او غیر رسمي انګلیسي دواړه دواړه کارول شي ورته خدابې هغه حالت وکمو خلک چې تاسو ورزلل کوی ها راځي چې د ایکس ای بی لا وایون کوی واورو چې څنګه ځدوی خپل ځنه معرفي کوي په عملی باندې تاسو واوري واګر ته وایي چې دوی څنګه خپل ځنونه مریفه کوي؟ البته په غیر رسمي جواب. رازو فورمه انګلیش یعنی رسمي جواب. البته رسمي انګلیسي. مونږ په رسمي جواب کې وایي چې ګود مارنينګ البته مونږ چې پایل کوو ګود مارنينګ دی سلام ورکول معنا هم د پېږي سي جواب کې البته مونږ ډیره نور لارې هم لري چې مونږ پېږي سي جواب کې خلکو ته سلام ورکول، حاي، هلو، ګود مارنينګ، هاو دی نور لارې ګود مارنينګ یو دا هولار څخه چې مونږ ولاته سلام ورکو البته سهار بخیر باندې کیږي. او مونږ کولی شو چې ګډز آر نورې صلاحات هم اس په کوم مثلا مونږ کولی شو چې وای چې ګډ افټرنون یا هم کولی شو بیګونینګ یعنی ماخام به خیر یا هم ګډ افټرنون مازیګر ما به خیر حتی کولی شو یو ګډ نایټ شامو به خیر یعنی ډېر صلاحات نور هم د ګډ سره ځما کولی شو نو ته مونږ مهاویرا رلو وای ګډ مارننګ ما نيم از ملالا سهار ما به خیر زمانو ملالا دی بیا ورته مقابله را وای حلو ملالا البته دا دوه هم شخصا خا مورت سلام ورکوي و سلام ملالا بل دا پيليسي کې هېلو چې دا د رسمي الله رحمت محمد سلام ان کومې چې جوګه هېلو ده هېلو ملالا سلام ملالا ماي نیمز عثمان زما نوم عثمان ده ماي نیمز عثمان زما نوم عثمان ده زه تاسو ګورې دي نیم سرا یو البته یو غښه وای دا چې د اختصار په پاسفروفیول کې چې به انفورمل انګلیسي شبکه مونز ایز کچیر د لنډو بیا ویچ نیمز مونږ د سهم کول شو چې ماي نیم ایز عثمان دا هم انګلری از ز مونږ بلې برخې طالباته د درس تاسووینې چې دلته انفورمل انګلیش دا یعنی غیر رسمي او فارمل کې مونږ ویلې چې مونږ وله شو د هېلو څخه په دغه خو په انفورمل کې مونږ کولای شو های آي ام عمر،อัลتومونلی چی های، آي ام ملالا، ولچی های، آي ام عمر، های چې د المتا دی هلو ان فارملي ان غیر رسمي طریقه دا چې موږ غوښیت مطابق کله موږ خپل درس وویل وسل چې د وضعیت مطابق موږ د ونجسي روبسلاحات سپدکو که چیرته د وضعیت رسمي وي په شرکت کې اوسې مثال یو څو بغان نه وي وني ان ته مجبوري چې هلو او انو مزان ورته دبي شکل معرفي غړي او کچیر د باراکسي وضعیت غیر رسمي وي ملګري دوستان وي البته خرکون کې د سلام کارام وي تو کولای شي های i am i am omar za omar yam za omar yam ya yeah, he mungawail shwa ta mungawail shwa he i am omar salam za omar yam am da kashe muqabala ra ham dar to cha hai omar salam omar i am omar zo za arzo yam i am omar i am arzo so arzo yam asu dal ta manzuri ki wina che dal da bisi zin tashrahati taswini dal ta this is an informal way to say your name wa da yo ghair rasmi la rada tar so khumul wale da yo ghair rasmi la rada tar so khumul wale او مثلا وای چی آی ایم سالی جیمز آی ایم سالی جیمز زه سالی جیمز یم هم دغه سیم مقابل لوري هم تا توای چی یو کین اولسو سے اټس نایس ټو میټ یو کچیر ته تاسو زانڅو مریفی کوي ته مجبور یوه چی تاسو له لګن څخه خوشاله شوم لیدلو څخه موږ نه نه مو پښتو کې وایو نه هغه د تور ډول شي چی اټس ګډ ټو میټ یو سالی نو موږ هم بښتر ان چی ته مثلا نو موږ مستعمله کې تاسو له لګن څخه خوشاله شوم رازمنګه بل برخه تا وای داس از ا فارمل وای غا غیر رسمي لارها دلته رسمي لارمو ګرو په انسی کې دلته وای شوتا سو ویني وای بیس از ا فارمل وای تو سی یور نیم وای دا یو رسمي جبد مثلا لاره د خپل نوم ولې مثلا تو وای چې ماي نیم از صدیق علي زما نوم صدیق علي دی وایو رسمي دアルバته د ټیل محور پرتا لال وتا خپلګه سی مقابل له رحم ته ته به وای چې اټس پلېجر تو میټ یو مستر علي اټس پلېجر تو میټ یو مستر علي تا سول لزخام خوشاله شم خغلی علي من په لیکل شوې دی داس ایز ا very formal نو a dear resmi la da ام دغه سیموږه رزو لاندې من غول وصل چی تاسو به تر ا دغه شخص مقابل له نوم هم استفاده کړه دا ډیره بهتره رسمي لار ده مثال ته کول شي اs pleasure to meet you ali it's pleasure to meet you master ahmad it's pleasure to meet you master wali دا کول شي غنوم مقابل له نوم هم استفاده وکړه زګ ته لمخنه نو ولې دا یا تخلس استفادې دا یو رسمي لار ده تاسو وینئ دا using titles and last name is very formal aw de a title ya masalan kabis barakal ya de haghoi masalan qab da che mister wayu khagali aghali aw ele shu masalan wayu hag mister miss miss ya sir da ka kab sa khdi che rasmi tareeqa da aw da behtar aj bar maarefi ki ta use ifada aw gay da wayu using titles and last name is <laughs> very formal aw de a laqab laqab daf dal da laqab da ya ehtiram laqab da mister اغلیه اغلی دا وی ډیر رسمي لاردا چې تاسو کولای شئ چې غنوم واخلی او غا ماری فیشور سره او دا ډیر رسمي لار او کولای شئ نوم زه هم تاسو استعمال وکړی رزو مم بلارو متا هلو مم مخکې ولسل چې هلو چې دا دی های دی سلام ورکوله په انګلیسی کې ورسمی لاردا تاسو دلته وینئ په انګلیسی کې واځی لیکل شوی دی وای هلو کین بی یوزد ان فارمل ان انفورمل سټیویشنز وې حل تاسو کولی شئ چې ډیر پرسی او یا هم معمولا بغیر اسم حالتونه کې ترنیسپاده وګے۔ تاسو مثال کوي نه یل د لږ شي ماي نیمز کارلا ماي نیمز کارلا زما نوم کارلا دی. هم قبلوره تاسو ته ویلې شي پليز ټو میټ یو پليز ټو میټ یو لیدل سره خوشاله شم. او دا د یوول ورډ چې مونږ کولی شو چې آی ایم هم دلته استفاده کوتي پليز ټو مخ کې. مثلا دا کولی شو چې آی ایم پليز ټو میټ یو تاسو لیدل سره خوشاله شوم. بده دا رسمي طریقه ده.

اګه حالت یا وضعیت فرق هیڅ د کوم کوم ډول خلکو سره ده نه کې تاسو د نور کې وینئ ګریټ ټو میټ یو هم ویل شي او ګټ ټو میټ یو هم ویل شي همدا ښه نایس ټو میټ یو هم ویل شي البته دلتا نایس ټو میټ یو بل یوټیو یوټیو پدې معنا چې ینه دغه تیر ځمګلي پزایس پرې کې کینی هم چرانه یعنی تاسو هم چرانه یعنی ل تاسو لزم څه هم چرانه خوشاله شوم تاسو د ویني بینسی کلیګرافيدي وایز مینز ګریټ ټو میټ یو تو دیس مینز ګریټ می تو اني دا په دی معنا یوټیوب په دی معنا چې تاسو دلته سره هم خوشاله شو یوټیوب یعنی تاسو سره هم څنګه هم موږ ډیر لاند وی چې یوټیوب تاسو دلته وینئ چې موږ به وسلبه ته هغه خلک چې خپلې جوړیږي سيږي به دا هغه ځونه چې موږ تشریک کړن تاسو به وای ورای چې دوی څنګه په دقیقو واضح ډول البته دغه مهارت تاسو ته منکوي او تاسو هيله کیږي په ډیر واضح ډول دغه مهارت وای ورای هغه برتون شي او یا ډول ورده چې native speakers ور ډول speakers دریو native speakers یاو non native speakers people, language, native speakers هکد چې خپل لمرنه جوړوي انګلیسی جوړوي او مونږ به ډیر کوخه خوړو درسوي هغه انګلیسی دا وګورئ چې native speakers او سي یعنی خپل جوړ انګلیسی او سي کله تاسو ډیر زیاته مرسته کوي درسوي انګلیسی جوړ په غیر رسمي ډول درسو په ډیر اسانه ډول او دغه اصلي تلفظ او لغتونو سره زده کړي نو تاسو هېلیکي چې ډیر واضح وډول لوډیر سموتوګا Good morning. My name is Alicia Sharma. Hello, Alicia. My name's Tom Robinson. Hi, I'm Lee. Hi, Lee. I'm Jana. I'm Sally James. It's Good to meet you, Sally. Hello. My name's Carla. Pleased to meet you. My name is Siddiq Ali. It's a pleasure to meet you, Mr. Ali. Great to meet you. You too.